لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وتبارك في كلام المجيد والفرقان الحميد. إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له أو كما قال عليه الصلاة والسلام. مخلوقات ټول په یو شان برابر نه دي، وزمکې د اسمان برابر نه دي. انبیاء او اولیاء که ټول شي جمع، خدا نبی آخر زمان برابر ندی. ایماننا د جهان د مومنانو د صدیق د یو ایمان برابر ندی. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. زمان اسلام عزت مند مسلمانان ورو،
اللہ رب کائنات عز و جل مسر زما پا کامل ایمان خوشحالکا دا جمع مبارک ورځ دا جماد الثانی عظیم قدرمند میاشت شروع ده میاشت مبارک خپل فضیلت و برکت لري دا حضرت سیدنا امیر المؤمنین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پشان و عظمت باندې خبر شروع دی اللہ تبارک و تعالی صحابو تلڑ مقام و لی مرتبه ورکڑی دی ہر صحابی چیو گورے داغی تاریخ الٹے ناغی تا چکم مقامات اللہ ورکڑی دی چا اللہ تبارک و تعالی زدوی نرازی مودوی زمان نرازی دی داغی صفتون اللہ کریم پا قرآن عظیم باندے کری دی حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک پا صحابوں کی دمرلی مرتبہ و شان لری لگا سمر مرتبہ چی حضور پاک پا تمام پیغمبرانو کی لری حضور پاک علیہ السلام چی پا تمام انبیاء کرامو کی پیغمبرانو کی اولی مرتبہ مقام لری نو دغا شان پا صحابہ کرامو کی صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اولی مرتبہ لری حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یوزل صحابہ کرامو تو فرمائے لے زما صحابہ کرامو دا جنت ات دروازی دی کیو دروازہ آواز کی صدیق اکبر سے تا چی پا ما باندر آدل نشا پورز دا قیامت با جنتیان چی جنت تن نوزی نکم چی دا جہاد پا صف کے شہیدان شوی دی یا غازیان شوی دی نو حقی تا باب الجہاد دروازہ آواز کی چی پا ما باندی دن نرازا جنت تا او یو حقا مزگزار انسان چی دا حقا نا پنج وقت منزو نوافلم نی پاتی شوی اغا تا باب الصلاة آواز کی چی پا ما باندی جنت ترانا نوزا او کم خلق چی دا خدای پنم باندی زکاة ور گئی زکاة ور باندی فرض وی نو حقا تا باب الزکاة دروازہ آواز کی چی پا ما باندی اے زکاة کے ان کی دنیا کے پا ما باندی جنت تا داخلے گا او چاچی پا دنیا کی دا ماہ رمضان روجینی ولی وی یہ نفلی روجینی ولی وی نو حقا تا باب الصوم آواز کی چی دالا جنتی دروازو نمون دی چکم جنت دی دا حقی نمون دی نو باب الصوم با آواز کی چی پا ما باندی دی آغا خلق رانو دی چاچی پا دنیا کی روجی پسی مانو سرنی ولی باب الصدقہ با آواز کی جسو پا دنیا کے صدقات و خیراتون ور گئی نو باب الصدقہ با آواز کی چی پا دنیا کی چا صدقی ور کری دی نا آغا خلق دی جنت تا پا ماران نوزی آتا دروازے با آواز کی
صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پشان کی محبوب فرمائے دا جنت ات دروازی باواز کی صدیق اکبر سے ابتائے یو باواز کی پما جنت ترا داخلے گا بل باواز کی پما جنت تا داخلے گا دا جنت اتوالا دروازی با صدیق اکبر سیبتا چغی وہی آوازو نبکئی چپ ما باند جنت ترانا نوزا معلومی کی دا چاغنا یو عمل امدا سپاتی نو چھ حضور پاک علیہ السلام اشارہ دا کی چھ صدیق اکبر سے بجنت تا پاتو وانا دروازو داخلی گی شرط دا حغم مبارک نا تکبیر اولا تلینو تکبیر اولا تکبیر اولا اگی توی چکل امام پا مسلح باندے اولان دیشی او اقامت شروع شی او اقامت پس امام رنبی اللہ اکبر کی دیر تکبیر اولا ویلی شی تکبیر افتتام و طویلی شی او دغا تکبیر امام صرف فیوست اللہ اکبر کے نیت اتر دید تکبیر اولا وائی یو زلتنا تکبیر اولا فوت شیو صفونو کی را روانو چکلا رانے زیشو نوری پاک اللہ اکبر کرے تکبیر اولا تی فوت شو دا منزل پسو دا مسجد پیو گھٹ کی لاست دور پوری اجللا صحابہ کرام تینا گیر چاپی رکی لاستل صدیق اکبر سے قربان نندیر جڑے گی داولے ولی چرت دو خانو قافلہ دا نروکا شوی دستا چی دونا غمجن و خفے صدیق اکبر سے جواب گئی دو خانو قافلہ خورد دنیا سر تعلق ساتی کدا ٹولی دو خانو قافلی رکشی اس پروامی ورباندی نرازی خمانا نند دا جمع سرا رنبی تکبیر اولا فوت شوی دے رنبی تکبیر رانا ننتلی دے نمال خفگان او جلا پدے رازی دا خلقو نا ثابت منزو نا پاتشی پروانوی پینزا وقت منزو منو کی غم نہ کئی یو ہفتہ منزو منو کی پروان نہ کئی او بعضی پکیویزو خو جمعہ خان دا جمعی پورز موسکوما زخو جمعہ خان سر دا جمعی پورز موسکوما دا نور منزو نا بسکی گی یوازی دا جمعی مسپتا باندے فرض دے دے نور منزو نو سراو بیا سکے دا مس پابندی پکار دا صحابہ کرام با تکبیر اولام نا پریخوا تکبیر اولا تب امزان دا رسو دل تب جماعت کی آزانو شیل تب خلق پکار باندے اختی پروانہ کی بلکہ جب اب ہم ادری گئے پروانہ کی یرا بس زیم دا سنگ انسان دے جدن مس پاتی کی جانتا سنگ انسان ہوئی چیو انسان نہ مس پاتی کی گی او خدید اللہ تبارک و تعالی اچھے کم حقوق را لے گلی شوی دا مانزا چی پتہ باندے فرض دی داغے اہتمام نشی کولے دا بمزانتا مسلمانو جیزم مسلمانیم ایمان با تیرو ما ایمان نصیب کی دل دا مولا کریم خوخدا خدا پتا باندے فرض دیو قرض دی چموز بہا مخا کے دے تپوس بدن کی پختن بردے خامخا کی مبارک دومرا پوری پا جلالے صحابہ تپوس کی
قربان چرته د اوښانو قافله ده رک شوې ده. صدیق اکبر سے وی د اوښانو قافله رک شوې نه ده. سحر د جمع په مانځه کې مال تکبیر الله فوت شوی دی. دونه پورې هغوی سره دا غم و چې تکبیر الله څونه ثواب او اجر لري، او که څوک د دې د اجر او ثواب نه خبر شي مخکې سب کې به چاله زیم ورنکي. د تکبیر الله د اجر او د ثواب نه چې څوک خبر شي ناغه به په وخت راځي جماعت کې به یعنې په صف کې به ناست دي، په جمع کې به شامل وي، او د هغه نه به مونځ د سره فوت کېږي ده. بیا به تکبیر الله د سره د هغه نه ځي نه، ځکه مخکې صف کې ناست دی. ځکه مسله دا ده چې کله امام په مصلی باندې ودرېږي نو خپلو کې به خبرې نه کوي، سیده به په صف باندې ودرېږي او مونځ ته به ځان برابرې. وجه دا ده چې یو ته وایه خواشه، بل ته وایه دې خواشه، بل ته وایه سم شه. په دې کې امام الله اکبر کې ورته نیت تړلی نه یو، خو تکبیر الله د نه پاتې شو، که د امام سره تکبیر الله پاتې شو. صحابه کرام لوی مرتبه لري، لوی مقام لري. صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ آغا صحابی دے چې کله به دی آیات مبارک کی قرآن تو قتل ازهما فی الغار اذ یقول لصاحبی لا تحزن ان اللہ معنا، چې دا آیات به کله په مخ رالو نو ډیر زیات به وجړل، ډیر به وجړل. صحابه کرام او دی قربان ته چې کله دا آیات مبارک چرته وای یا په مخ دی راشي یا بل څوک وای ته په جلا شي، ورته وی جلا پدی راځي چې دام یو وختو چې د الله محبوب پیغمبر زما په پتون مبارک باندې سر مبارک کې خو دې د غار سور په موقع باندې جبریل السلام اللہ تبارک و تعالی غار سور ترالیگی، او پدی آیات کی زما ذکر راغلے دے. صدیق اکبر سے بھی پدی آیات کی زما ذکر دے. اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن، محبوبہ ترے دے یار تو آیا چی پا غار سور کستا ملگرے دے دیار ته دی ویا چې غم جن کېږه مو الله د تاسو سره دی. دا آیات الله تبارک و تعالی زما په حق له باندې نازل کړي، ځکه ما ته هغه د غار سور درې شپې ورځې یادېږي چې حضور پاک زما په پتون مبارک باندې خوب او آرام کړی دی. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ لوی مرتبه لري، لوی شان لري. د هر څه شمیر کیږي په دنیا کې چې سړی شمیر کوي او وی چیرې دا ټک نه شروع کیږي مو تر دا ترخمه پورې زم مثال پیش کوم کنه، دا ټک نه تر ترخمه پورې زم دا ټولې بنگلې شمارما نو به شماري، ځکه بس دا شمارې کیږي. خو چاته دی چې په اسمان کې څومره ستوري دي نه هغه ته پته نشته چې اسمان کې څو ستوري دي، دا پته نشته چې د اسمان ستوري به څوک وشماري چې په اسمان کې څومره ستوري دي، دا چاته پته نشته چې څوک به د اسمان ستوري وشماري. یو ځل بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا مبارکہ حضور پاک علیہ السلام تکی ناستا تپوس کی دا اللہ محبوب پیغمبر یو پختن کوما. حضور پاک علیہ السلام و توی دا مومنان و مور وایا ستپوس کے
سپختنه کې وایا قربان یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسمان د ستورو مرنه کې بد چاوي بیبي عائشہ رضی تپوس کوي قربان د اسمان د ستورو مرنه کې بد چاوي ما غو تاسو ته وی چیرې دا هر سبا یو انسان وشماري او د اسمان ستوري شمارل نشي دا پشمار کې ناراضي زبد اسمان ته وګورم او شروع بکم کم خواب مخ ګرځوم کم بشمارم یا به تاسو ته یو کس ته چیرې د اسمان د ستوري وګورو سودي تب اسمان ته سترګې پورته ښکته پکې دې کې څه پته لګي جاسونه دي حضور پاک علیہ السلام ته بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وی قربان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الاسمان دستوم رمرنے کے بدچاوی حضور پاک علیہ السلام سترگی مبارک پٹکڑی و بیوت سترگی اغلولے لگا لازم پکی نتینیگی لگا سترگی چی پٹکی و بے پوری اغلے ورطوی دا مومنانو مورے داسمان دستوم رمرنے کے دو مری فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی شوق سر سبحان اللہ ہوئے پدیخ ایمان تازہ کی حضور پاک توید آسمان دستوم رمرنے کے دو مری فاروق سیب دی خلق وی پیغمبر تا پتہ نہ لگی آگا تا خود آسمان ستوری معلوم دی چه پا آسمان کی سمر ستوری دی اور دا علم و تا اللہ تبارک و تعالی ورکلے رے دا اللہ خوخد چه دون مقام مرتبه ورکلے بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی ناسترگی مبارک اخکت اکڑے رنگ مبارک کی تغییر شو غم جنوال راضی حضور پاک وطے ولی زمان بی بی خپشوے ولی خپشوے قربان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماوی تب زمان پلار صدیق اکبر سے بیعت کے تب زمان پلار صدیق اکبر سے بیعت کی تاہو قربان عمر فاروق سے بیعت کر پدی خفنی ما چی دو عمر فاروق سے دوم رضیاتی نیکی دی پدی نیم خپا خماوی تب زمان پلار یاد کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم و تمسکیش و زمان بی بی خپکی گمائی استاد پلار صدیق اکبر سے خود عمر لیکے دی چی دا اسمان ستوری را جمع کے دا تمام صحابہ کرامو نیکے را جمع کے استاد پلار یوی نیکے تنرسی گی استاد پلار صدیق اکبر سے یوی نیکے تنرسی یو ظلوت عمر فاروق سیب کی ناستو صدیق اکبر سیب تا یہ قربان یو عرض لرم یو درخواست پیش کو منظور شی صدیق اکبر سیبی ویا س درخواست عمر فاروق سیبی قربان قبول بشو کنا وی تو اوه چ س درخواست پیش که دا قبر دو قبول بشی ورته وی قربان ما چی سومر جهادون کړی دی د کافرونو می سرونه قلم کړی دی زما پر آیا باندې سو کرت قرآن نازل شوه د حضور پاک سره می سومره منځونه کړی دی تاجدونه می کړی ټول نیک اعمال قربان زما ستا شلو خدا غار سور چې د حضور پاک سره دی په غار سور کې دریش په درې ورځې تیرې کړې دي د هغې د یو شپې د نیکې مال راکړه د یو شپې نیکې مال راکړه
صدیق اکبر سے سترګې پټې کړه په جلا شو وته عمر فاروق سے خپکیږم نور کو سمر لیکه را لغوال دربک ما پغار سور کی دریش پیندری ورځ ما د حضور په محبت او مینه کې تیر کړی دا خو ما د حضور پاک په خدمت کې تیر کړی دا در کول نشم پدې په نه خپکیږي او نور کو سوال نه وایا نه قربان نور سن غوالم حضور پاک جی بکل تاسو نه وي او کی بناستم دا تذکرہ به کول چې مو صدیق اکبر سے پا غار سور کے ډیر د محبت شپې تیرې کړې دي ستاسو صفت با چې تاسو به موجود نه وي نو حضور پاک بس تاسو صفت کو هغه کې منځونه عبادتونه وو او د حضور پاک په خدمت کې شپې تیرې کړې دي د صحابو لوی شان دی هر صحابی خپل خپل مرتبه مقام لري حضور پاک علیہ السلام فرمایي چا چې کوم صحابي اومنلو اقتدا ورپسې وکړه دی په هدایت باندې تب الله هدایت کوي صحابه کرام لوی مرتبه لري تاسو ته مخکې ما ذکر وکړو حضور پاک علیہ السلام فرمایي زما په تمام انبیاء کې چې څومره تمام انبیاء کرام دي او مالکم شان په تمام انبیاء کې الله را کړی دی دغه شان په صحابه کرام کې صدیق اکبر صرف الله یو شان ورکړي الله کریم د هغوی درجات بلند کا د هغوی د شان او د عظمت او د برکت په خاطر زموږ د ټولو بند بیلې روانې کی ټول صحابه کرام د عدل خاوندانو د عدل او د انصاف جون او زندگی هغوی تیره کړې ده د هغوی د شان او د عظمت په خاطر زموږ ټول خوشحاله کی موږ ټول مالا مال کې بالخصوص د ملک پاکستان موږ پکې اوسېږو زموږ ملک دی حب الوطن من الایمان د خپل وطن سره محبت د ایمان نښه ده مولا کریم زموږ د ملک پاکستان آباد کی نقصان او مصیبت نے پامان کے تمام مسلمانان چې پکې څومره دی الله ته حافظ او ناصر شي مسلمانان چې په هر وطن کې په هر ځای کې کریم حضرت حافظ او ناصر شي بند ویلې زموږ ټول روانه کی اللهم صل علی محمد وبارک وسلم